تیر روز کې کوم د دغل ته تور پولیس واقع راغلی وکړه چې ته پکې زخمی شوی هم وي نو ته خپل پوهیږي چې ته دا کار کې نه پېښ نه پېښ تکه عام خلکو یې راوي خودکشي کړې دا دای کړې دا خبره غلطه و نه پېښ دا کوم د تور پولیس نشي بیا پریوت او جی تور پولیس نه بدقه نه به دنګری او ځدن بیا هغه یو مګری او کس واښنه وګورم لکه دا سره خودکشي څه ده نو نه جی نه جی نه جی دا دی او دا که دا وګم نو چې 15 کاله مخه د مزغو مسره و جی ما بخپل علاج وکاو بخپل د دوزنه په خبرت به تل او نور مې دا مردان یو سیر نه مدوي کوره بس از محمد صوب چي 15 او دا ټول په صحت روغ دي نه نه لکان دوه لکان مزور دي بس تر کومه سر په نظر نه لګي خراب بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ټی وی ګرانو قدرمنو کتونکو د یو نوی پروګرام سره ستاسو کوربه صابر حجازی ستاسو په درانه خدمت کې حاضرم قدرمنو کتونکو راغلی یو د تحصیل درګي یو لری پرتا علاقه معیار خدو معیار باندې چې مشهور ده او دلته بیا په دې کې یو ډېر لری باندې تراغلی یو او دې زه ته په دې وجه راغلی یو چې دلته یو ډېر زیات غریب کورنۍ ده چې دا غیر زیات مالی مشکلات دي د ډېر ستونزو سره هغه مخ دي او بیا په تیره تیره باندې چې هغه دلته په پردي کوټه کې هم اوسي او یا سلګ ډېر زمیداره کې مال مویشي ساتي خو دا غیر په کور کې چې کم دا غیر د ګټې وټې یو ځوانو هغه هم د یو غټې حادثې سره مخ شوی دی او هغه څه ذهني مرض ورته هم راغلی دی او تیرو ورځو کې چې کومه غټه واقع شوې وه د تور پول سره ساکوټ سره چې یو ځوان د تور پول نه لاندې دانګلی و یو عام واقع وه په سوشل میډیا هم راغلی وه نو هغه هم دا د دې کور دغه ځوانو ساز محمد نامې ده راغلی یو دلته د هغې د دغه مشرانو سره به هم خبرې کوو چې د هغې ژوند دلته څنګه روان دی د ساز محمد د دغه بیمارۍ وجوهات څه دي ساز محمد چې کوم سعودي عرب ته پکې هم تللی و د مزدورۍ دپاره ولې ناکامه راغی نو په دې اخله به د دې د مشرانو سره هم خبرې کوو کوشش به کوو چې ساز محمد هم تاسو سره د کیمرې په دې سترګه باندې لږ څه خبرې اترې وکړي نو زموږ سره اوسئ
استاد محمد سعودي عرب کې په نستا سو کال شو نیم کال شو او التبه سمز دوری کولا کرم روډه راوند کرم دي ا دیاري باندې پکې کولا سيادت مروډه راوند کې لیکار کار باندې شو کوته ها ها او دا راتو وای چې بیا تر اته په ټینګ کې صحت خو دې ټکو کنه صحت می ګډ وړو ګډ وړو تاسو مازه سي تا دغه مسله سوا دماغی کمزورتیا وا ا تیر روز کې چې کومه د دغلت تور پر یو واقع راغلی وکړه چې ته پکې زخمی شوی هم وي نو ته خپل پوی دی چې ته دا کار کې نه پوی شي دا کوم خلکو یې دا وي خودکشي کړي دا دای کړي دا خبره غلطه وا نه دا ساز محمد ته تاسو وینې دا ډیر زیات ځوان جانا لګته بالکل خیسته خپل تور وختو باندې او 15 ماشومان بشیر یا هم دلته دي نو د تاسو خبره ووریده چې کومه د غفوه خوره شوی و او د خودکشي په حواله خو نه و خو هغه وی چې په دې خبره په ځان نه مو پوي شوی او دغه د وجه چې نو ما د حادثه ما ترغلی و نو دا ساز محمد دی اوس په دې د مشرانو سره خبره تر ان شاء الله تاکو او تاسو وینئ دا په ریکارډ باندې پروت دی دا په دې وخت کې د ډیرو مسایلو د ستونزو سره ځکه چې دا خبره تاسو ووریده لاسونه هم د زخمی دي املات هم په لسترداري پروت دی خپې هم چې دین هغه دغه شی دغه دی ماتی دی یا کریک دی هر څه دی هغه ته ځانله نو دی وخت دا ټول وجود چې کم دی د یو ډیرو سخت مشکلاتو سره تیریږي محمد در تو وای استاد محمد هم استاد وای د نور زمن دشته زمن مشه شکر دی خو ټول ځان نظر نه در سره به ځان نظر نه خارې کې دا سبب زما سره ناشته او زمنګ دا وسیله و بس څه دا استاد محمد صبح چي دی بنځو او دا ټول په صحت روغ دي نه نه الکان دوا الکان مزور دي پستر په باندې سره نظر نه لګي خراب دا هغه باندې سکول نه شي ویلې و یاره موږ هلته ختنینو نو مال دا مدرسه وخی په مدرسه کې سبق وخی ماما در تو تاسو دې لګو سعودي عرب ته چې تاسو د ژوند د حالت مونږ لري د لا کور مونږ لري دو دا کور خپل لیک د کرایې دي دا د کرایې دي د ذمہداري کور دي کرایې کور دي دا ها نو زمو خو تاسو لکه به داخلو چې دی بل ته ولي ګو دی مزدوري او زموږ ژوند به بدل شي نو اوس څه محسوسوي نو بس الله کار دی الله نه تمکن نو سمخه من نشته او کچاره چې اندا د خواري ماري وکړه الله په رضا باندې هغه بل خبر دا په بیماری خو ډیر خرچه راغلی هم وی او نور به هم راځي بالکل دا خرچه پر راغلی دا تقریبا لا خونین به خبر راغلی دا نور سیوار په نشته چې ولا کوم او تاسو وختي به خبرم کوم چې کوم سرکاري علاج بکېدو مغه هم بند کو هغه بند شه هر کار باندې کار کې دا هغه بند صحیح نو اوس تاسو کوم لکه بهر ملک یا دلته دی یا مطلب دغه ملګری دی یا د نور مخیر حضرت چې مالدار خلک دغه نس مطالبه کوي بس دغه نه مطالبه ولا شي راځم چې دین دازو چې موږ سره چل ځخه ما منډه چلو وو خو دی علاج او باور لري چې کتون کو سلطان محمد رسر ناشته کوم چې د ساز محمد د ترزوی هم دی او بیا په تیر تیر دار چې د سره د همزولتیا یا د ناشته پاستي د مسافرې ملګری هم دی دغه نم دا ته پوسکو چې د ساز محمد دی حالات تر اورس نو په دې راتلک د کتون کو ته وجه د سو جوهات شو ای سلام علیکم محمد خو تاسو د ټیم شکریا ده کوم جی چې اراده جی موږ د غریب سړی आवाज چته وجه ساز په ډیر مننه جی اسا کی خبر جی دا عزت او عزت څنګه الله پراس کی دا کدا زره وخت نه کانی یم دا ډیر خولي مزوري به خبره خپل گاډه به وسو او خبر دا کی وخت بس نو پیګم پسری د بری چروش او الله کی ویزو کارو شروع کله او سپ سی دی د کی سودا نه ونی وری نه غس غړ وټ شو بس چې تیرا لمه ما بس یو کال بعد دا بیا د مطلوب مار شو راغه هغه دا نه ما بخبل لاس د پېښور دیم بوته هغه هسپتال نه میداش کو دا سره به خو دا گزاره به کوله نو چې بیا به واپس تر بل پیګه ما چې دا وایم بیا دنه خوړې څه مسره بود بیا به واپس آ کې دا کار مسره به دوباره بیره دا د دې علاج په دوران کې بدله کې بیا سوجاره تطلو او جته به علاج به غدلته براګه شپه مې به تریک علاج به کوو واپس به داړو نو دا به دې دا وایم خوړې دې دې کې مسره دا قسم ونر سي ټیم دا وایم ونر سي را یا به مسره دې کې وړې شمه کې راغې کنه دا وایم بده پټه مونږ خوړې دې به مسره دوباره بیره دا دا در سره لوزل دا به دې کیس کې لاړو بخپل لاس ما ایرپورټ نه راوړې دی ار علاج ما کړې بخپل ودا دا اوس کوم مسره چې دراله نو دا تقریبا د دوکان د لندن د خامي ارز خراب او د کې مزین نه کړی شریکین رئیس ته او هغه نه پوي د خدا خدا سي بشرت کې په دې اشاره اړول اړول کیمرو والے تقریبا دور دور 3000 ریال د بس مخالفه راغلي وي جی ال اقامه کاغذونو ټو ختم او د بیا مګریو کرونو ارسلاري خوشاله راغو سخه په منډه تلو وره او دا ځین راځات کوم کوم وخت د ټیکټ وږي نو دا په وخت دا پړشه وږي کسا د پتنه و دا وته بارتا
نو بیا دا آغاز نه دا بس کسان خو رشی وو پته یې مګری نمبر چت کړو بګی ټیکټ کې ټیم ډیر کم وو نو بیا چې دا راغی جی نو په دا وخت جی مخفل ورس بیمار پېښور دې بوتل وو ددن خبر شوم چې دا راغی نو زب دا ټیم د خو دراز ماجیس کار بوګو سبب خیره ډاکټر دزو یو صحیح دا بګی تریم په ساده روان کړی چې معمولی مسره مونږ باندې ماینه وو کو غاډی دا ورسته وو خو دې کم مسره چې دا پته یې ودان نه خطر وو اسکی نو د دې معلومه په ډاکټر نو کو نو غټ ته بیماری دې بیا کم هسپتال ته بوزو نو په دا وخت ما دې تر بوتر دې دا ما زه په دا وخت به خوړ شو تک چې بیګا درن د ما خبرې بیګانه صحیح نه کولې نو بس دنه بیا خلاصې و جی دنه شتره و په دا وخت ذکر کو ما ته کار او شو جی دا ساسې مریض ته سره شي نو ما دې ویل دې چې په بازار کې و خل ما نه ورښې و استا خور زما ما نه خورونه دې راغره چې دا نه دې ما په هسپتال کې و د جوړ دې ګډوډ تا کم د تور په نشي بیا پرې و او جی تور په نه بد قل نه بیا دنګري و ځدم بیا هاي مګري و کس وښنه وګور لکه دا سره خودکشي څه ده نو نه جی نه جی نه جی دا دې و دغه دا غوګم نو چې پینځو کاله مخه د مزغو مسره و جی ما بخبر علاج وکاو بخبر د دوزنه په خبرته بوتل او نور مې دا مردان یروسیر نو مدوي کوله مکه چټل به کې شوسم دې پراته وي نو آلت پات شي او جی اجدار ته وای څنګه چې تاسو وچ دا دغه ټول تفصیل هم تاسو بیان کو او زه د ملګری بد ساز محمد بد سیال ته په سوجارب ته هم جان پہچانی خلق وی خامخه دا سي دلته کوم خلق ته مالدار خلق ته نو سم مطالبه لري نو جی مطالبه خدا در غزر کې بخبر دل کې زمون ډیر خدمتګری ماشاءالله او خپل کارونه کې نو چا ته ضرورت نه وي بخبر هم بخبرم جی نهایت راغلي د خپل پنځه کرن پاکستان کې وشو پاکستان ته خبر ودی دا حال د جګان سره په ورده کې پروت دی نو موږ دا وایو ارشاد چې الله رحمن مې یار چا څه وکي او د شي الله رضا لپاره سمرسته وکي او ځکه چې واړه واړه بچي دی ولا ځان غریس پنګره دی پر دې کور کې او نو سبا نه ضرور درو سب وکي مېش بوګ دوب کې وبګ دا د عمر شو دا دا لکه دم نه کړی دا لاسونه دوه دوه زماد دی خپې ماته را یو کړی دا نو دره خبره د مېش کې وې نو مونږ په کار نه خو خبر در عمر دی او بلکې د دې وایي یو ټیم دی مرګ سره تقریبا 15000 په دوه وسه د یو ټیم دا نو اوس یو برته ورته ویل چې برته راوړی سب روان ګور د ټیم دی 22 تاریخ به تاسو به واپس به تراوې پښور دا به به مونږ وځو نو څنګه چې مخه ترې ویل چې یار د مخه سیاحت کارت او هغه شیم ختم شو نو اوس الله رب العالمین در هم کې بس چا اوس کی جو د خدای رضا کا به خبرې او شکر دې کوم ساز ټیم ټول نو چې ګرام کتون کو تاسو د ساز محمد د دردلې قصه هم اوریدا دا غی د تر د زوینه دا غی د والد محترم او غټ خبر هم دا ده چې دی وخت کې ډیر زیات مشکلاتو کې دی دا غی خاندان په مشکلاتو کې دی نو زمونږه په سکرین باندې کوم نمبر تاسو د دوی چلیږي دا دا غی ایزی پی سی نمبر دی په دې باندې تاسو څه قسمه د غستر مالی مرسته کولای شي په دې باندې لګلی شي دا براه راست هم دوی ته ملاویږي او د دوی سره به تاسو دا مالی مرسته ستاسو ته سیده چې دا غي په جون جوړولو کې یا دا غي واپس جون ته پراتلو کې بدای یو ډیر لوی د ثواب کار همي او ستاسو د اخرت ګټه به همي تر بل پروګرام پورې خپل قربا صابر حجازي ته اجازه ورکړي پلو الله مسپارم الله په امان بسم الله الرحمن الرحیم پیر طارق حبیب ایم ڈی ہیر ایجوکیشنل سسٹم درگه ملکن څنګه چې تاسو ته پته ده چې د میټرک ریزلت راغلی دی زمونږ د سکول الحمدلله ډیر ښه پرفارمنس دی چې 100% ریزلت زمونږ راغلی دی 134 سټوډنټ زمونږ سره په 9 کې 1 گریډ اغستې او 110 سټوډنټ چې دی 110 هغه په میټرک په لسم کلاس کې زمونږ سره چې دی 1 گریډ اغستې دی دا غینه علاوه په 9 کې زمونږ سره ټاپر چې دی په 581 نمبر باندې دی ان شاء الله ک الله ته منزور و نو روان وخت کې دا د بورډ پوزیشن هولډر یی ټاپ 3 تحصیل ګې پیرنټس دا عوام په نوم یو میسج ورکوم چې تاسو خپل بچی په ایف ایس سی کې موږ سره ایڈمټ کې ان شاء الله تعالی تاسو مطمئنه او تاسو ته دوی یو ښه ریزلت ملاويږي د اکیډمیک لحاظ سره به هم مطمئنه او د تربیت او د کردار سازي او د لحاظ سره به هم تاسو مطمئنه ځکه پاغي باندې موږ زموږ بیسیک کار چې کم دی هغه په تربیت باندې دي زموږ سره په ډیګری لیول یونیورسيټي لیول پروګرامز دی بی ایس فزکس بی ایس زوالوجي انګلیش پولیټیکل ساينس کمپیوټر ساينس دا پنځه ډیسپلین زموږ سره دی پاغي کې هم ایڈمیشن جاری دي هغه نه علاوه الایټ هیلث ساينسز کې کیټګری بی فارمیسی زموږ سره دا هغه ایڈمیشن هم جاری دي زو ټول عوامو ته تحصیل درګه ټول سټوډنټس ته پیغام ورکوم چې ان شاء الله تعالی تاسو راشه دلته ایڈمیشن کې تاسو به مطمئنه زموږ سره جدید لیب دی دغه شان زموږ سره کمپیوټر لیب دا دغه شان زموږ سره لایبریری دا او دا غینه علاوه نور اکټیویټیز سیمینارز وغیرہ دا هم موږ ټیم په ټیم ارنج کوو او دا غیر لپاره خاص سکالرز چې دی هغه موږ راولو والسلام شکریا
ضلع ملکن میں پرائیویٹ سیکٹر میں پہلا بی ایس لیول کالج ہیرا ایجوکیشن سسٹم درگئی ملکن. طلبہ و طالبات کے لیے علیحدہ بلڈنگ اور مکمل باپردہ اسلامی ماحول. بی ایس انگلش، بی ایس فزکس، بی ایس زولوجی، بی ایس کمپیوٹر سائنس، بی ایس پولیٹیکل سائنس اور دو سالہ کیٹیگری بی فارمیسی، ساتھ ہی ایف اے ایف ایس سی اینڈ کمپیوٹر سائنس میں بھی داخلے جاری ہیں. رابطہ نمبر 0340-9128-868-0332-9451-488. ہیرا ایجوکیشن سسٹم درگئی ملکن.